شاه خپل کلمه ایجاد کړې وا لا اله الا الله اکبر خلیفۃ الله وی مجدد الف ثانی رحمت الله علیه پیدا شو هغه د هغه په سترګو کې سترګې واچولې او هغه کلمه بیا په خپل ځای باندې جدیده او نوې کړه هغه وی چې دا کلمه زړه شوې ده هغه وی چې دا دین زوړ شوی دی منګ ته دین الهی پکار دی دا دین محمدی زوړ شوی دی منګ ته دین الهی پکار دی دا کلمه زړه شوی ده منګ ته نوې کلمه پکار ده او بادشاہ سلامت کما کلمه بوایو هغه وی لا اله الا الله اکبر خلیفۃ الله یو شاه سوارو د میدان توحید یو مسلمانو چې داغه سترګو کې سترګې واچولې او هغه د دنیا په مخ کې رسوا او ذلیل کو هغه نه پس بیا وګورا چې کله علامات د توحید میټاو شول د شرک او د بدعات تور تمشا هر طرف نه د الله په محمد رسول الله ته چغې شوې ہر طرف نہ خلقو دا اللہ پزے محمد مصطفیٰ نہ مدد غختو بلکہ دا بیوی چی تیری پلی میں تو وحدت کے سوا کچھ بھی نہیں اللہ جل جلالہ تبے خطاب کہو ورتوی بے تیری پلی میں تو وحدت کے سوا کچھ بھی نہیں ہمیں مانگنا ہے تو مانگ لیں گے محمد سے دا سے تور تمراغے دا عشق داوی وی ہر طرف نہ دا تصوف چگی وی ہر طرف نہ دا علم باطنی کمالات یادول لیکن کلاچی پتہ ولگے دا چھے دا دا توحید و دا سنت دشمنی دا دا قرآن مخالفت دے دا دا جناب محمد مصطفیٰ دا دین خلاف دے اللہ علماء دیوبند پیدا کرل علماء دیوبند دا غوی پسترگو کسترگے واچولے قرآن کریم رواغستو تولی دنیا تیوی چی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا اتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله اٹولی دنیا تے ہوئی چھے مسلمانانو کچری صراط مستقیم گورے نو صراط مستقیم چشے دے لگ دیکھواو گورے صراط مستقیم چشے دے دا قرآن کریم دے آغا وقتو چاگوی اللہ جل جلالہ قرآن رواغستو توحید و سنت بالا کڑل دا تمامی دنیا ناری او دا تمامی دنیا آوازو نیخ کا تکڑل صرف اور صرف دا چا کلمہ پور تکڑام لگ پزور وائے دا چا کلمہ پور تکڑام اغیتا وی علماء دیوبند آغا علماء دیوبند بیا بیڑا پور تکڑا دا شرک نارے ختم شوے انبیاء تا چغے ختم شوے قبرونو نا وقت ختم شوے صرف اور صرف چاہتے آواز خاص کرو چاہتے آواز خاص کو بیاد شرک محرکین بیاد انگریزان و شرارتیان آغا خلق چاگوی دو یہود و نسواراو پو شرارت باندے قرآن لاندے کول غختل مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کلاچ جیل نراغے علماء دیوبند ورطا ولاڑ دی استقبال دا پارا یو خوابل خوا شاگردان علماء کرام دو قرآن طالبان دو قرآن کریم منلو والا اللہ تا آواز کولو والا ولاڑ دی حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ آواز کئی وہی چھ میں نے جیل کے تنہائیوں میں بہت سوچا ہے کہ آخر مسلمان کیوں ذلیل ہوا دات سوجدہ پروردگار عالم خو اعلان کئی وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ اے مسلمانا پتا چھ شوی دی
دا څه وجه دا چې ته نن ذلیل یې حسین احمد مدني رحمه الله وې ما تنهاییو کې سوچ کړی دی زه په دې نتیجه رسېدلی یم چې مسلمانو قرآن کریم پرېښی دی د قرآن درسونه یې پرېښی دی قرآن باندې نورو کتابونو لا ترقي ورکړې ده او ترجیح ورکړی دی زه به نن نه بعد هر یو جماعت کې د قرآن کریم درس شروع کومه حسین احمد مدني رحمه الله بیا دا بیڑا پورته کړه بیا د یهودو د نسواراو کوششونه غالب شول پاکستان او ګرد و نواح ځمکه باندې ځکه چې یهودو نسوارو چې کم سپینګیري وو د هغوی چې کم علما وو د هغوی چې کم دانشور وو د هغوی چې کم پڑا ہوا طبقه وه هغوی وی چې دا مسلمان یو موټی دا د یو یتیم په سرپرستی کې ټوله دنیا باندې څنګه غالب شول دوی څنګه ټوله دنیا مغلوبه کړه پیغمبر علیہ السلام کم منتر او جادو استعمال کل عیاذ باللہ خود یهودو نسوارو مشران په دې باندې پوه شول چې هیڅ منتر نشتا هیڅ جادو نشتا دا څومره کمال چې دی دا د کم کتاب دی لږ په زور ووایه اشاعتیانو دا د کم کتاب کمالو نو هغوی وویل چې کچرې د مسلمانو لاسونو نم دا قرآن وانغسته مسلمانانو په نورو کتابونو شروع نه کړل او دوی مو د دې قرآن نه لرې نه کړل نو مسلمانانو مقابله نه په ټکنالوجي باندې کیږي نه په تقریرونو باندې کیږي نه په ریالونو باندې کیږي نه په درهمو باندې کیږي نه په ډالرو باندې کیږي نه جاسونو باندې کیږي جناب محمد مصطفی لیدلی او د هغه شاګردان یې لیدلی علماء دیوبند طاقت یې لیدلی بیا یې کوشش شروع کړ غیر چاپیر علاقو کې خلق واغستل چاله یو مراعات ورکړل چاله بل مراعات ورکړل لوی سلسلې وچلېدې د پاکستان په پاکه خاوره باندې بیا قرآن کریم د زیر کېدو کوشش وشو د سنتو ځای بدعاتو ونیوه د سنتو ځای رواجونو ونیوه او د جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د طریقو په ځای رواجونه راغلل دا ودونو کې نکروزي دي دا مړو کې فلانې کار دی مړه دا پلانې شپه ده مړه دا خو ښه شپه ده کله یو مصیبت او کله بل مصیبت مقصد یې صرف داو ځکه چې قرآن کریم کې جناب محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په باره کې راغلی دي چې په ورځ د قیامت به پیغمبر علیه السلام فریاد کوي وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا اغا یهودو نسوارو ام دې کار نه کار واغست د قرآن کریم صرف اور صرف د ختمونو کتاب جوړ شو صرف اور صرف د تعویذونو کتاب جوړ شو د قرآنی آیتونو ځایونه شرکیہ شعرونو ونیول لکه ما درته وی چې تیرے پلے میں تو وحدت کے سوا کچھ بھی نہیں ہمیں کچھ مانگنا ہے تو مانگ لیں گے محمد سے کلبوی جب جس کو پکڑے اللہ تو چھڑائے محمد جس کو پکڑے محمد تو چھڑا کوئی سکدا نہیں دغه وخت کې چې کلا رواجونو بول بولا شو کلا د شرکیاتو آوازونه ہر طرف نہ یا عبدالقادر جیلانی را ورسیگا یا پیرا بابا را ورسیگا اے کاکا سیب اپنے کیرا مدد شاہ اگا قل هو اللہ احد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. نقشہ ورانه شوا هر یو سړی الله سره برابر شو چې ژوندی وي نو یوه ولیشتې کم وي چې کله مړ شي یوه ولیشتې دنګ شي العیاذ بالله. دغه د شرک او د بدعات په ګټا ټوپ تیارو کې شیخ القرآن فرزند موحدین هغه لوی شخصیت علماء دیوبند روحانی بچے شیخ القرآن حضرت مولانا علامہ الامام محمد طاہر نور اللہ مرقدہ اللہ را پور تک اغا بیا ټولی دنیا تا آوازو کچھ یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ. بیا پروردگار عالم هغان مر پور تک بیا هغه رڼا راغلا بیا شرکیاتو رخصت پاغستو که د پراپیګنډو آوازونه پورته شول بیا فراعنات میدان ته راغلل بیا قسم قسم خبرې وشوې ناشنا ناشنا پراپیګنډې مړه دا خو خارجي دی مړه دا خو معتزلي دی مړه دا خو اولیاء نه مني مړه دا خو محمد مصطفی نه مني مړه دا خو عذاب قبر نه مني مړه دا خو تبلیغ نه مني مړه دا خو حیات نہ منی منگویو چی الجھو گے ہم سے تو جہان میں جیو گے کیسے الجھو گے ہم سے تو جہان میں جیو گے کیسے ہم تو ہر ظلم کی دیوار کو گرا دیتے ہیں. شیخ القرآن رحمہ اللہ بیاد توحید علم پور تک زکا منگا ہر زینانن دا آواز اوریدل غواړو بیا در توایم ز آواز کوم او تاسو به شیخ القرآن وایې هغه تورو تیارو کې د قرآن رڼا پورته کولو والا څوک و هغه شرکیاتو بدعاتو کې د توحید و سنت عالم بلند کولو والا څوک و هغه ښځې او هغه نر چې شعرونه او مصری په وینو سری کتابونه بیل وستل هغو مصرو په وینو سرو نه راواړول قرآن کریم باندې درسونو باندې عادتولو والا څوک و یا رسول اللہ او یا محمد یا عبدالقادر جیلانی یا پیران پیر یا کاکا صاحبہ یا پیرا بابا پزے باندی یا اللہ مدد ناری کولو والا څوک دنا تنو پزے باندی آیا تنو اورولو والا څوک دو قرآن کریم او د علم په بلبوتی باندې د عزت د حصول په ځای باندې قرآن کریم او توحید باندې عزت بیللو والا څوک و الله دې کروڑونه رحمتونه ولیږي د هغه په قبر مبارک باندې الحمدللہ وہ دن ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا اب عطر بھی ملو تا محبت کی بو نہیں یاد وساتا هغه ورځې تیرې شوې چې خلکو به پراپیګنډې کولې او پراپیګنډو نه به متاثر کېدل خبردار انشاءالله هر مسلمان په دې پوه دی چې د چا آواز قرآن دی څوک چې په خپلو بیاناتو کې قرآن بیانوي د چا بیانونه درس قرآن د چا مدرسې درس قرآن د چا جلسه افتتاح درس قرآن اختتام درس قرآن هغه د هیڅ چا خلاف کېدلی منگ ویو چی جماعت اشاعت و توحید و سنہ ام الجماعات تے سوال نہ پیدا کی گی چی منگ دے چا مخالفتو کو ولی سوک چی کلمہ وائی زمنگرون دی ہر مکتب فکر سرا چی تعلق لری زمنگرون دی اجدا خبر دا کلا کلا خلق خطاشی کلا کلا یو ورور لیونیشی خو کلیونیوی هم زمنگا چه شده رور ده منگو ویو یا اہل الكتاب تعالو الى کلمت سواء تعالو الى کلمت سواء بیننا و بینکم
منگا دا آواز کو چه د تمام جماعتونو والا ستا سیاسی تنظیم سره تعلق دے کستا مذہبی تنظیم سره تعلق دے تکش نه پټکے وہے او تکا زیڑ یا سپین پټکے وہے یا تور پټکے وہے تزمنگ رورے آجودا خبر دا چه نن چاپے جندلے نئے نقصان در نشوے دے تالے بل غلط لگولے دے خو بیا هم زمنگ خپلیے چشے اے خلقو منگا دا محبت در سور کو خلقو تا نفرتنا زڑونو نو باسے محبتنا زڑونو کے پیدا کے کچرے مسلمان سڑی دا پارا دے زڑکے محبت نوی دا محبت دی نوی چی دا دے جنت والا جوڑ شی دا تڑپ دی نوی چی دے جہنم نہ بچشی دا تڑپ دی نوی چی دے گمراہ نہ بچشی دا مین دی نوی چی دے اللہ دا یوالی والا جوڑ شی نو بیاستا مسلمانے کے شک دے منگا الحمدللہ زانتا مومنان وایو نن بیا دا اعلان کو چے ہر جماعت سر چے تعلق لری زمنگا رور دے چے قرآن و سنت خلاف نکئی زمنگا رور دے اجو دا خبر دا کلا کلا سادگین سڑے خطاش یو سڑی حج تا ځان سره مور به ولې و دوه درې ورونه سادهګانو شیخ القرآن استاد محترم مولانا غلام حبیب دامت برکاتهم تشریف فرما دے ډیر په بیادبی ډیر په معذرت سره بیادبی معاف یو څو ورونه و هغوی ځان سره مور حج ته بوتلې وه سادهګانو خو که ساده ویم خو زمونږ خو به رور وي که نه هلکه چې ستا رور شي ساده نو شړې به یې لاس پورته که چې شړې به یې نه به یې شړې لاسونه ښکته که یې لیونیو که ساده ویم زمونږ رور دی حج له مور بتلې وه نو چې کله حج مکمل شه آخر کې خلق حلق کوي سرونه خري نو دوی په مور هم سر خریلی دی زړه کې ویلی دي چې ښه حج قبول شي مړه نو چې کله مور الله دې د هغې حج قبول کړي بس ولاړه وه ځکه چې سر په ښځې کل کې نو هغه خو ډېر خوند کوي که نه نو بل ورور یې راغلی دی اوس لرې نه دی خپلې مور ته ګوري او ورور ته وایي چې یاره وروره دا سړی خو بلکل زموږ د مور په شان روغ دی هغه ورته وایي چې خدای دې غرقه زموږ مور ده وی دا څه چل شوی دی سر یې خرلی دی نو که سر یې خرلی وي هم زموږ رور دے ساده بھئی پوئیگی بنا دے با نپوئیگی من خو پوئیگو کنا کلا با یو پراپیگنڈا گورا دا ملک دے اسلام ملک دے دیتا پاکستان ہوئی چشے ہوئی دا دیر پخورايو گٹھلے شوے دے باندی ڈیری وینی توی شوی دی دے باندی ڈیرو علماء جلون ترکڑی دی دے باندی ڈیر دانشور وفات شہیدان شوی دی دے باندې ډېرې قربانۍ ورکړي شوي دي او د هندوانو د دسترس نه د هغوی د روب او د داب نه د هغوی د قبر او د جبر نه موږ الله خلاص کړي وو موږ ته نه دی پکار که څوک په دې ملک کې به یو بل پسې پراپیګنډه کوي هغه به د ملک امن خرابوي موږ ته نه ده پکار چې موږ د هغه د پراپیګنډې جواب په پراپیګنډې وکړو بلکې موږ له پکار دی چې موږ د هغه د پراپیګنډې په بدله کې قرآن کریم وړاندې کړو اعلان کچھ تعالوا الى کلمت سواء بیننا و بینکم اے مسلمان رورا کلمہ دے ویلے دا الحمدللہ تزما وطن دارے زما مسلمان رورے تہم اللہ منے زہم اللہ منما تہم توحید منے زہم توحید منما تاہم سنت من لے دے زہم سنت منما آغا جدا خبر دا چے سر دے خرلے دے گڑوڑ شوے معمولی غنے جدا خبر دا خویو اخپل منگ بغیر علمو قنور کو منگ با طولا اتفاقی خبر کو اللہ نعبد الا اللہ منگ با عبادت صرف اور صرف دا چاکو منگ با سجدہ چال لگو منگ با وقت چانکو منگ برا مدد شا چا توایو
منګه دا ویو چې دا ټوله دنیا کې چې څوک هم کلمه وایي دا زمونږ رور دی څوک به پوه وي څوک به ناپوه وي موږ به د خلکو پراپیګنډو نه متاثر کیږو موږ چا پسې نه ویو چې دا عذاب قبر نه مني موږ چا پسې نه ویو چې دا حیات نبی نه مني موږ چا پسې نه ویو چې دا تبلیغ نه مني الحمدلله تبلیغیان زمونږ رونه دي منګه په باړه خیبر جنسه کې کا غیرت کړو د تبلیغیانو په وینو باندې کړو شهیدان کړي تبلیغیانو ظلم تبلیغیانو سره کړو منګه کا आवाज پورته کړي د هغو تبلیغیانو د پاره منګ وسم وایو چې الله نه د کېدو مخلوق نه د نه کېدو یقین پیدا کې منګه وسم وایو چې الله منګ سره چې کوم تبلیغیانو